مرودی پیداوار دی مو په هغه وطن کې لوګي تیرونه قدرمنو کتونکو ستاسو غزل خپرونه کې درته ناهی جهانگیر هرکلی وی قدرمنو په نننی خپرونه کې درته د باور افریدی سیب کلام انتخاب کړی دی راځي چی وښو وتا د ریډیو ټی ان ان ډیر مننه کوم چې موږ له هم مکرا کړه زمانو حضرت عمر دی او تخلص می باور افریدی دی د غزل نوڑان دی به یو څو شیرونه تاسو سره شریک کوم وای چې دغه تور پکې د سپین نه هم غالب دی دغه تور پکې د سپین نه هم غالب دی ګل رنگ دی د رنگین نه هم غالب دی او حسنا چې د چپو سره یو رکړم حسنا چې د چپو سره یو رکړم زما عشق د باسین نه هم غالب دی او استاد مینې په کتو کې ډیر خواږ دی استاد مینې په کتو کې ډیر خواږ دی یو نظر دی د غبین نه هم غالب دی او د کمکل ګمان مکه وسړیا د کمکل ګمان مکه وسړیا زما وهم د یقین نه هم غالب دی او د غزل مطلب چې زکه پریمه خو گریوانی چې پاگل وو زکه پریمه خو گریوانی چې پاگل وو غنی خدای کو خر اغلې په مانګل وو او د افغان پننګي څنګه تړلې تورا دا افغان په ننګي څنګه تړلې توره وو پنځه کاله افغان نور خو مغل وو او اوس د هر سړی په سر جنډه ولاړه اوس د هر سړی په سر جنډه ولاړه په خوا چرته په صدو کې به اتل وو او اوس هغه مشران د سر نه ختم شوي اوس هغه مشران د سر نه ختم شوي چې د خولې لفظ مدام به یې متل وو اوس پانزیب پایل عامل او داسې ډېر څه اوس پانزیب پایل عامل او داسې ډېر څه د پخوا جنوب اک یو چارګل وو او شعر دی چې ما ته پته وه چې مونږ به جدا کیږو ما ته پته وه چې مونږ به جدا کیږو خپل ارمان مې و لیدلې خوب کې شل وو او خبر نه و خو رقیب د کار سړی شو خبر نه و خو رقیب د کار سړی شو د سپیره سره زما د لاسو ګل وو او په جسد باندې هیڅ نه کیږي کروغ وي په جسد باندې هیڅ نه کیږي کروغ وي او سر مې نشته دی زما سر خو کابل وو او مکتادو چې په ګودر باندې څو ځل زمزمه کړو په ګودر باندې څو ځل زمزمه کړو په یو وخت کې د باور داسې غزل وو ډېره ډېره مننه غم دې د غاغ د درد زیات دی ځکه مې اوښکې د ملال سترګو زینه د ښاغلي باور صاحب کلام هم واورېده موږ سره د پېښور اوسېدونکي باسط خلیل صاحب خپل کلام شریک کړی دی تاسو ته وړاندې کوو د برنیکلي پېښور سره تعلق لرم او د ډېر وخت نه پښتو کې شاعری کوم زه تاسو ته خپل یو غزل وړاندې کوم چې ته به وې مونږ له دې خلکو د کورونو راځي ته به وې مونږ له دې خلکو د کورونو راځي چې کوي لوبې تل زمونږ په سرونو راځي او زه یې په نه خبره دومره تزنولی یم چې را لکرکه اوس ترونو د نومونو راځي او مونږ ته یو نوړی د خلک نه تیرولی نشو مونږ ته یو نوړی د خلک نه تیرولی نشو خپله یې غوښې د خوراک نه په سټونو راځي او لګیا وي هغه څوک زمونږ بېخکني کوي بیا لګیا وي هغه څوک زمونږ بېخکني کوي بیا چې کوم کسان مو تر منصبه په اوټونو راځي او یو زوی ویل چې داجي چرته دي ګلونه پکې یو زوی ویل چې داجي چرته دي ګلونه پکې له پېښور بوی د بارودو د بمونو راځي او څومره د کار سړی اوخوړ او خوري بلا نور څومره د کار سړی اوخوړ او خوري بلا نور یوه بلا د دغې خار په دیوالونو راځي او د بدنیتۍ مو ازاله باسطه دغه ده بس د بدنیتۍ مو ازاله باسطه دغه ده بس دا چې ګلی مو په پخو پخو فصلونو راځي دا ته چې زی اخیر بلار شي ما ته ګړې په ګړې ما وایا چې زما د باسط سیب د کلام نبم خوندونه اخستی وی دا محال مون سره د پای غزل دی واړو چې تاسو سره شریک کو حاضر خانه سره اوسېګم تور بابا فریدی آباد سره او څو شعرونه به غزل نه وړاندې در سره شریک کما چې شعر دی چې خیر دې کسر مې د منصور غوندې په دار پاتې شي خیر دې کسر مې د منصور غوندې په دار پاتې شي داسې مرګ خو وي چې د مرګ نه پس کردار پاتې شي مننه او شعر دی چې د سفر سامان د ځان سره پوره وانخلي چې د سفر سامان د ځان سره پوره وانخلي هغه سفر ګوره اکثر په نیمه لار پاتې شي غزل طرف ته راځم غزل مطلب ده چې
دا چې د ژوند په هر لار ستړی ستړی یم، دا چې د ژوند په هر لار ستړی ستړی یم، دا ستا یادونو د صحرا میدان ته وړی یم. او شعر دی پکې چې په مخ کې زما خو په رستو رستو هم ګورم، بخت زمینې د جانان صدا سې کړی یم. او شعر دی چې د هجر باد د وخت ګردونه دي داستا یادونه، د هجر باد د وخت ګردونه دي داستا یادونه، چې د ځان نه یم ورک کړی هاغه غړی یم. او شعر دی چې اسرائیل راغی تش جسد له رخ ترتا وړی دی، اسرائیل راغی تش جسد له رخ ترتا وړی دی، وخت نه دی مخکې یم وجلی هاغه مړی یم. او غزل مطلع عرض کوم چې مکتی عرض کوم چې شعر چې چا هم را جوړ نه کړو لا تر اوسه پورې، شعر چې چا هم را جوړ نه کړو لا تر اوسه پورې، زه د صحرا د ریګ نه جوړ د شګو پړی یم. قدرمنو کتونکو، تاسو کولی شئ چې موږ سره خپل معیاري او خوندور کلامونه شریک کړئ. د کلام شریکولو لپاره به تاسو خپل کلام په خپل ریکارډ کې او موږ ته د واتس اپ د لارې په دې نمبر راواستوئ: 0314-98-22-111. د الله پامان.